بوتو کې ورته دغه میوه ته شکر او بیا بچی لال خرسیږي په یو په بل مصر ته ورسېد او هلته په یو جنجال کې ګیر شو جیل ته ورسېد او په کلونو د پلار نه لرې دی نو چې زویم وي خشته بچیم وي حسن هغه یوسف د نبی علیہ السلام فرمایي ما کله معراج کې یوسف ولید نو د ټول مخلوق نیم حسن خدای ورکړی دومره خشته نیم حسن چاته بچ خدای د چا د حسن د وجه نه لاس نه پرې کړی زلیخه په عاشقه شو د مصر خزو زلیخې پورې ټوکې کولې اوهو په غلام مینه ده په غلام مینه ده ای قمقل غلام باندې ته مینه چې ته بادشاه زوی نشته د وزیر صاحب زوی نشته چې ته مالدار نشته غلام هغې وی تاسو ته څه پته لګي فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا واتت كل واحده منهن سكينا وقالت اخرج عليهن هغې را چلو که چې ښځې راوغوښتې او دا کومو ښځو به لنډې کولې دا د دې وزیرانو ښځو د دې منسټرانو ښځو او د دې ممبرانو ښځو دا مالداران هغې له ډوډۍ وکړه یو لوی تکیهګاه ځای جوړ کړه او میوې یې پکې کېښودې ډوډۍ کېښودله ډوډۍ یې نه کړو چې دې روټۍ خوړله آتت کل واحدة منهن سکینا هر یوې له چاړه ورکړه زه اکثر دې ملګرو ته وایم چې چا له ډوډۍ وکړې نو چاړې پکې ډېرې کېده هر میلمه ته مخکې چاړه کېده دې نه معلومېږي که د قرآن ذکر دی او خدای پرې رد نه دی کړی نو پیغمبر آتت کل واحدة منهن سکینا هر یوې له چاړه ورکړه نو چې میوه ږدي میلمه ته نو چاړه هر یو ته کېده اکثر میلمانه ګڼي او چاړې پکې دوی نو یو ته ګوري بل بل ته ګوري هلکه ورې که دنه چاړه اوزګاره شي نو زه به پرې کړم بل بل ته ګوري که دنه اوزګاره شي پرې به کړم داسې نه هر یو ته مخکې چړوکی کېده او مې دې نه دا معلومیږي چې میلمه له میوه کټ کومه په خپله به ځان له پرې کوي ځکه چاړه چې هر یو ته کېده خو په خپله به پرې کوي نو دې کې هم غلطي ده بعضې وخت میوې سیوان میوان خلک پرې کړي نو میلمه کمه وخوري نو باقي خرابه شي او د میلمه پته نه لګي چې میلمه کم شی خوښ دی او کم یې نه دی خوښ دارنګې چې میلمه ته غوښه هم پرتي دا ادب د تخیم دا دغه د طعام ښه چې میلمه ته غوښه پرتی نو په خپله دې ځان له شو کوي تاسو یې وله مه شو کوئ د هغه پته نه لګي لږه خوري که ډېره خوري او د هغه پته نه لګي چې کومه غوښه یې خوښه ده نو ته وله شو کوه مه میلمه له په خپله به ځان له شو کوي نبي کریم صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي په خپله د هډوکي نه غوښه په غاښونو شو کولې ده او په چاړې د غټ هډوکي نه په خپله پرې کړې ده په شمایل د ترمذي کې راځي په ترمذي شریف کې هم راځي نو ګوره په سنتو چې سړی عمل کوي نو خدای پې اجر ورکوي په سنتو عمل وکړه میلمه ته کېده په خپله به ځان له غوښه شو کوي میلمه ته کېده که غوښه ډېرې چاړه ورسره کېده بعضې وخت کې غټ پټونې غټ ټونې غوښه ډېرې نو په چاړه به ځان له پرې کوي حضور پاک هم دقسې پرې کړې ده ته وله مه شو کوه په غلاسونو هسې نه نسوار دې پیچولي او په هغې میلمه له غوښه وشوکې او که نن سبا خلک نسوار زیات استعمالوي دا مې ذکر ته وي چې ما له خپل یو ځای کې دعوت و یو سړي د لرې ځای نه رامنډه کړې خدای چې څنګه یې رامنډه خلکو په اوږو یې ټوپونه ول ما سره خوا کې هغه غریبي نه کوله ما سره خوا یې کېدم چې دا څنګه راغې ویل ګجي دا غوښه ګرمه او زه یې د نیمومه په ګوتې یې پرې کړه چې ما وکتل تور داغ و مې نسوار خو دې نه شو اچول هلته یې نسوار و یاره جي واقعي لاس خو مې ونه وینځل نو هلته یې په غونډس کې وغورځو دلته راځي مونږ ته یې په غوښه کې ووایي داسې به نه کوي د میلمه ادب احترام په خپل ځای دی خو د داسې څیز نه هم ځان ساتل دا د ډوډۍ د خوراک آداب دي د دې آدابو خیال به ساتئ بهر کې خبره مې دې پورې کوله چې چاړې ورته کېښودې ټولو ته او چې دې څنګ چاړې یې کېښودې دې کې یوسف علیه السلام پرې غلام وقالت اخرج علیهن په دې رادن نشه یوسف علیہ السلام څنګه رادن نشو قرآن کې الله وایي فلما رأینه اکبرنه وقلنا حاش لله وقطعن ایدیهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم چې ورته یو کتل دومره په مینه کې شوې او د هغه د رنګ ته په کتو کې شوې او په شوق کې شوې چې چاړې یې د میوو په دې په خپلو ګوتو راکړې حاش لله او الله څه د عیب نه پاک څه لوی ذات دا خو بنده نه دی دا خو چې فرشته ده په فرشتو کې هم ډېره بهترینه فرشته
زلیخې ورته وی ما خو لاس دو پرې کړی، تاسو خو پسې لاسونه هم پرې کړل. اوس په ما بس هغې وی خبره دي ټیک ده، دا ستا د عشق په ځای دی، دا ستا د عشق بې ځایه نه دی. نو د حضرت یعقوب علیه السلام به داسې بچي پسې جاړي که به نه جاړي. نو قرآن حکیم کې الله فرمایي وابیضت عیناه من الحزن وهو کظیم، سترګې سپینې راووتې، جړل به داسې جړل چې سترګې سپینې راووتې، زړه د غم نه ډکه. او څه به کول په دې کې؟ بې د الله نه خو بل علاج نشته. انما اشکو بثي وحزني الى الله، زه د خپل غمونه د زړه د بار پټ ښکارا یو پراګنده ټول غم ته منځو کې د نشموت دی. عائشہ ورته څه وایي؟ الله رسوله ان ابا بکر رجل اسیف، یو بل روایت کې راځي رجل بقاء لا یقیم مقامک، هغه په زړه ډېر نرم دی او ډېر جاړي، ستا په ځای نشي ودرېدی. ابوبکر عام انسان نه دی، جاړي، ستا په ځای نشي ودرېدی. بیا وایي مروا ابا بکر، ابوبکر ته وایي چې منځو کې. عائشې بیبي ورته بار بار ووایي، بیا حضرت حفصې ته ووایي ام المؤمنین ته حفصې ته ووایه نبي علیه السلام ته چې ابوبکر نشي ودرېدی، ستا په ځای جاړي جړا ورځي. عمر ته حکم وکړي چې خلکو ته منځو کې. افسر له حضور پاک ته بیا ووایي وی الله رسوله ابوبکر ډېر جاړي او جړېدونکی دی، پړه نرم دی، نو ستا په ځای نشي ودرېدی. نو عمر ته ووایه به ودرېږي. حضور پاک پې غوسه شو. ان کنتن صواحب یوسف، تاسو حق د یوسف علیه السلام د زمانې ښځې ما له تکلیف راکوئ. او یو مروا ابا بکر، شب هغه ته حکم وکړه. ابوبکر به جړل، عمر جړل، عثمان جړل، علي مرتضی جړل. موږ ډېر لوی خلک یو چې موږ نه جړل. او یا به هم خدای ته حاجت نه یم، خدای ته وجاړئ، الله په جړه خوشحالېږي. یو بیبي تېره شوې د حفصه بنت سیرین، دا د ابن سیرین محمد ابن سیرین خور وه. محمد ابن سیرین هغه کس چې د خوبونو تعبیر مهارت خدای ورکړی، او د خوبونو تعبیر کتاب هم ډېر لیکلي کړي. اگر چې دا مشهور کتاب دا نسبت هغه ته ټیک هم نه دی، خو خیر د خوبونو تعبیر ډېر زیات مهارت یې لرو. د خور و حفصه د هغې نوم و، قاریه وه، د قرآن حافظه وه، او ډېره زیاته نیکه ښځه وه. کور کې ځان له یو رکوټي جومات جوړ کړی د ناستې ځای، او په هغه جومات کې به شپه ورځ ناسته وه. ماشومان به ورله راتلل او قرآن به یې زده کوه. د قرآن استاده وه. ماشومان هلکان واړه په چیني او یا چینکۍ به راتلې او قرآن به یې زده کوه. او دا به صرف د دغه جومات ګینه چې دا ځان له په کور کې کومه چبوتره جوړه کړې وه، قضای حاجت له وته بس ضرورت به یې راغی، هغې نه به ووته او بیا به راغله، او ټوله ورځ به یې د قرآن درس و، او د شپې به یې ټوله شپه خدای ته جړل. او دومره ښکلې قاریه وه چې محمد ابن سیرین غوندې لوی سړی هغه به تې تپوس کو، په قرآن کې به تې هغه تپوس کو. خورې دا آیت راته ووایه. نو چې تلاوت به هم شروع کړ، محمد ابن سیرین وایي چې افسوس دی نو ښځه ده، نو اواز یې عورت ته ګڼي چې تاسو ته ما د خپل خور قرآن اورولی. نو یو وینځه یو وینځه، الله اکبر. نو وینځې نه چا تپوس وکړو، وایي دا نیکه دی، ډېره زیاته نیکه ده. یاره وایي داسې زبرګ او نیکه ښځه مې چې ته په دنیا کې نه ده لیدلې. ټولو د قرآن درس کوي او ټولو تلاوت کوي. وی د شپې څه کوي؟ یاره وایي څه مسله ده چې چا نه خفه شوې ده او که څوک ترې خفه دي، هل خو نه وایي. خو یا چا نه خفه ده او یا ترې څوک خفه دي. ولې؟ وایي چې ماسخوتن مونځ وکړي نو تر سبا مانځه پورې ټوله شپه جاړي، نو پته نه لګي چې څه چل دی. ولې عام خلک ویني خو ناپوهېږي که نه پوهېږي، د هغې دا خیال وکړي دا چا نه یارېدلې ده، د هغې دا خیال و چې ګنې چا جوړ وهلې ته کولې ده.
هغه دا خیالو دي چې څوک په جوړ خپه دي هغه رضا کوي نور پته نه لګي خو دقه چل دی پې چې ماسخوتن منځو کې نو خدای ته په جاړه چې تر سر مانځه پورې یو شان جاړي داسې څوک نه جاړي دی پکې سیلي دي د جړا کې څه منتي هسې نه جاړي نو د مارونو پریشانۍ خو مونږ ټولو ته شته که او که نوره پریشاني ني نو د قبره خو شته که نه ورځو به که نه د ځنکدن هغه د هغې نه مخکې ده او د قیامت لویه ورځ هغې پسې ده او پل د پل صراط او د پل لاندې لوی تاترین دوزخ دا ډېر لوی خطرناک سفر مونږ ته مخکې را روان دی خدای خبر چې صبر رانه څنګه وځي پته نه لګي په اسانه به وځي که په سخته به وځي او چې د رحم فرشته به وباسي او که د غضب فرشته به وباسي او چې په کومه ورځ مونږ نه څه وځي نو چې په دغه ټیم به مونږ نه الله خوشحالي او که الله به خفه وي که دغه ټیم الله خوشحالی خو بیا مونږ کامیاب یو او چې په کم ټیم زمونږ نه څه وځي او په دغه ټیم الله خفه خو تباه شو بیا صبر رانه څنګه وځي یا خدایا ډېر ګران کار او د ساده وتو نه پس چې قبر کې به وسایلي د جنت باغچه به او که د چینجو کنده به او که د مارانو لړمانانو جاله به مسلمانانو مونږ خو ډېر په خوشحالو ورځې شپې تېرې کړې مونږ خو دنیا کې د دنیا دپاره ټول محنت وکړه خدای له قومه نه کړ مونږ خو چې سار پاسو ماښام ماسخوتنه پورې لګیا یو نو دنیا دپاره دا پټۍ دی دا ځمکه ده دا دکان دی او دا تجارت دی دا کارخانه ده دا موټر دی دا بنگله ده دا کور دی دا بچی دی دا ماشومان سکول ته بوتل غواړي دا کالج ته بوتل غواړي او چې ورته ووایې نو وایي څوک دنیا ده نو څوک دنیا ده نو پسې اخرت هم شته که د دنیا نه خدای نه منې کوي خو خدای له هم لږ وخت ورکړه که ورکړه که نه خدای له په کال کې ورکړه مونې یو څلوېښت ورځې ورکړه یو درې ورځې ورکړه یو شپه والا ورکړه د شپې یو ګنټه ورکړه د ورځې یو ګنټه دوه ورکړه نو بد خو مه وایه دین پسې که نه نیکبخته یو څوک د دین خدمت کوي هغې پسې بد مه وایه که نه ولې دا مستي کوې بدبخته ولې ځان دې بدبخت کړی دی نیکبخته خدای له ولې نه راځي د خدای لارې پسې ولې خبرې کوي د دین تابعدارۍ پسې ولې خبرې کوي مستی کې او که مستی صعبه ده نوځي مستی کې قبر له وځي او قبر کې به څونه عمر بیا پته هم نه لري دلته خو شپېته او یادي په قبر کې خو بیا په لکونو کلونه دي په کروڑونو کلونه دي په اربونو کلونه دي او چې بیا پاسې څنګه به پاسې د انسان په شکل او که د سپي په شکل د انسان په شکل به پاسې او که د خنزیر په شکل او داسې به په لاخپو به ګرځي او که په څلوربولي به ګرځي او په خوشحالۍ به پاسې او که نه سپېمو کې به د زنځیره چې راکاږي به او په پل صراط به څنګه پورې وځي او لاندې چې دا دومره تاترین دوزخ دی هغې سره به څه کوي الله حضور پاک فرمایي لو تعلمون ما اعلمو ای بندگانو وی که ما کما پویه دو دقسی پویه ستاسو راشي لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا بیا به مو خندا لږی او جړا به م ډېره نن زموږ جړا نشته او خندا ډېره ده خاندې خوشحالېږو ګډېږو سندرې ګناه خدای خفه کول ولې مونږ سره خدای څه بد کړي مونږ سره خدای ښه کړي مونږ انسانان پیدا کړو مونږ له ښکلي شکلونه راکړل مونږ مسلمانان پیدا کړو مونږ له بچي راکړل مونږ له عزت راکړ مونږ له د ګرمۍ جامې راکړې د یخنۍ جامې راکړې ای څونه الله خفه و دا د باران یې در باندې روان الحمدلله حالانکې ډېر خفه و الله ولې زمونږ دا کشف نوجوان کل دا نوجوانان دا نوجوانان زمونږ بچي دي دا کشف کل زمونږ ذخیره ده دا نوجوان طبقه دا لکان دا زمونږ ګلونه دي ګلونه دا رنګ ټونډلاوي دي ټول فیسبوک او ګناه خراب کړل ټول کنځلو او په موبایل باندې ګناه او ګنده تصویرونه نه برباد کړل دا زمونږ د لاسه کار
دا موقع خو موږ ولا ورکړي موږ یې په سر لاس دیږدو کنه نو په الله خطا لیکن دا دې درنه په لګ ډېره خوشحاله شو خدای چې چا په جړا مې خوشحاله شي او څونه ښکلې بارانې روان کړل یو شرقم نه چې تکلیف لیدله ښه مزېدار نری باران هشته ښکلې قسم د الله په ذات چې خدای په ډېره لږه خوشحالېږي په ډېره لږه خوشحالېږي نو خدای ته جنا کوي محتاج مونږ ټول یو او دا عقیده ده چې زمونږ دا خوبت ټول د الله په لاس کې دي دا عقیده او یقین او ایمان دی چې تکلیف غم راولیم الله لرکیم الله بې د الله نه نه څوک راوستی شي بې د الله نه نه څوک لرکولی شي دا عقیده ده چې زمونږ ژوند زمونږ عمر زمونږ بچي د خدای په لاس کې دي او دا عقیده ده چې ور روان یو بس ورځ ژوند خو تیر دی څونه به زمونږ ژوند پاتې زمونږ د پلاران څه شو زمونږ نیکونه څه شو ښکلو ښکلو سپینو ډکو والا خلک څه شو د جرګو خلک څه شو مالدار څه شو غریبانان څه شو مولیان څه شو د جرګو سپینګري څه شو ټول الله لاله لږ غوندې مهرباني به کوو خان د شپې له غوندې پاسې او خپل رب ته لږ جاړی ښه که جلا نه در وي نو بیا نو نبی علیہ السلام فرمایي فتباکو دا قصد ځان په جړا کا پښتانه ورته جړغونې وایي ځان جړغونې کا دا قصد خیر د سلګۍ وه دا قصد ځان خدای ته په جړا کا او چې د خدای دا ما چې څه وي دا دې مخې ته راوستل نو جړا به د خدای راولي او په جړا خدای خوشحالېږي الله پې خفه کېږي نه الله پې خوشحالېږي نو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی فویل للقاسیۃ قلوبهم عن ذکر اللہ اولئک فی ضلال مبین کم خلق چې دا غوی زړه سخت دی او دا غوی زړه کې د خدای ذکر ته میلان نه راځي ذکر کوي ښه دا ذکر لا اله الا الله لا اله الا الله دې سره نرمیږي ذکر سره نرمیږي دا قرآن تلاوت کوي دې سره نرمیږي او مرګ را یادوي یې سره ګرمېږي نو چې کوم خلک د خدای د ذکر نه غافل دي او زړه سخت دي دا خلک ویلون د دوزخ هغه کندې ته ځي ډېر لوی افسوس دی دوی له اوهو الله اولئک فی ضلال مبین ګمراهۍ کې پراته دي او کومه سترګه چې د خدای د یارې نه الله ته په ژړا شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای دا سترګه باندې د جهنم اور حرام او یو بل حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې و کسان به د الله د عرش د سوري لاندې د قیامت پر ورځ د قیامت پر ورځ هغه سختر ورځ نور نیزوار دی پښتانه وایي د الله د عرش د سوري لاندې به یو کسان نو تفصیل خو پکې زیات دی خو یو اخیري وم څوک دی رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه هغه سړی چې هېڅوک هم ني او د خدای ځان ته رامخکې کړي او سترګو نه اوښکې وبهېږي الله رامخکې کړي او سترګو نه اوښکې وبهېږي نو چې دې خدای ته وجاړي او سترګو نه اوښکې وبهېږي نو دې به د قیامت په ورځ د الله د عرش د سوري لاندې به وي مونږ د خدای څه بې څه وبخي مونږ له خو جړا نه راځي مونږ له خو جړا نه راځي مونږ خدای ته جړا ونه کړله مونږ به د خدای نه یره ونه کړله مونږ بیا څه بې څه خدای وبخي مونږ عاجزان یو که نه مونږ کمزوري یو مونږ بیا څه بې څه خدای وبخي دعا وکړو رب العالمین زمونږ زړونه نرم کړي الله زمونږ په زړونو کې خپله مینه واچوي الله د جنت شوق پکې واچوي الله د خپل ملاقات شوق پکې واچوي الله د دوزخ یره پکې واچوي الله ګناه معاف کړي الله مونږ ډېر جزان یو خدای ګناه معاف کړي الله ستا ډېر لوی حمد او شکر دی چې د رحم باران دې شروع کړ خدای ته د رحم ووارئ خدای ته د رحم ووارئ الله د غضب د باران نه مو ساتي خدای د دې وطن دپاره د اونو بوټو دپاره د حیواناتو د انسانانو دپاره د رحمت ذریعه وګرځئ خدای که څوک بیماران دي ته وله شفا ورکړي که څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي که د چا بچي نه الله بچي وله ورکړي که د چا نارینه اولاد نه الله نارینه اولاد وله ورکړي